دا سپیڅلی خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن چهارشنبې د 1401 کې د لمریز کال د مرحومې د میاشتې اوومه چې د 2022 میلادي کال د ډسمبر میاشتې د 28 نېټې سره سمون خوري. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټیټ کې د افغان ښځو د کار د دوام لپاره غوښتنې تاسفانه امروز نمیدانیم حکومت امارات اسلامی از ما مرد افغانستان به خصوص از زنها چی میخواید و تا چه وقت باید ما را محدود قرار بده؟ فامیلی کچه ده خبرو پر پیلیدو ده حمید کرزی تینگار باید ما گفتبان ملی را بکنیم حتما یا لوی جرگه یا شورا به هر نامه که مهم نیست ماندش اول تمام اقوام افغانستان از ولسوالی از قریجان گرفته تا خود مرکز جمهوری شود در این مورد باید فیصله کنه. پا هیواد که در شیر ناروغی زیاده دل سه کال منگ پا طول کال که در 15000 پا شاخوا که در شیر یا در سرپکان و مثبت واقعیت در لدل چه بد بختنا در دری سوا و دوات یا پا شاخوا که زمان هوادوال اکومی چه مشومان ول در شیر لکه بل اختر جوان الله سور کرده. پا هیواد که در هند در نمگری و پروژو در بشپریدو احتمال او در چین و روسیه در پوجی تمرینونو پای خوز هم پره خبرون از فریدالله محمدی دا ملګرو ملتونو امنیت شورا په افغانستان کې د ښځو او انجونو دا معنادار حضور غوښتنه کړې ده. د دغې شورا په خبرپاڼه کې ویل شوي چې په افغانستان کې د ښځو د کار ځنډول په دغه هیواد کې د بشري مرستو بهیر ته زیان رسوي. ورته مهال د ملګرو ملتونو عمومي منشي له سرپرست حکومته غوښتي چې د ښځو د کار د ځنډولو پریکړه دې بیرته واخلي. اخوا یو شمېر سیاسي کارپوهان په دې باور دي چې دا پریکړه به افغانستان نور هم له سیاسي او اقتصادي پلوه منزوي کړي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په یوې خبرپاڼه کې په افغانستان کې په پوهنتونونو کې د نجونو د تحصیل بهیر او همداراز په غیر دولتي بنسټونو کې د ښځو د کار پر درېدو نیوکې کړي دي. دغې شورا د افغانستان په ټولنه کې د ښځو د معناداره حضور غوښتنه کړې ده. په دې خبرپاڼه کې راغلي چې د ښځو د کار له ځنډېدو سره به په افغانستان کې د بشري مرستو پر بهیر بد اغېز وکړي. این عمل با تاثیرات ژرفی را بالای فعالیت ها و کمک های بشری سازمان های متذکره به شمول سازمان ملل متحد خواهد داشت. دی سرسم د ملګرو ملتونو سرمنشی د بشری حقونو او د ښځو څانګې عالی کمشنری له سرپرست حکومته غوښتي چې د ښځو د کارونو د ځنډولو پریکړه لغوه کړي. په ورته وخت کې د ښځو د حقونو ځینې فعالینې او د چارو شنونکي تحصیل او کار د ښځو حق ګڼي او په ټینګار سره وایي که اسلامي امارت پر خپلو دغو پریکړو بیا کتنه ونه کړي نو په وینا یې سرپرست حکومت به لاپسې منزوي شي. امارت اسلامي را از این حالت کرده زیادتر به طرف انزوای سیاسی و طرف انزوای اقتصادی میبره. متاسفانه امروز نمیدانیم حکومت امارات اسلامی از ما مرد افغانستان به خصوص از زنها چی میخواید و تا چه وقت باید ما را محدود قرار بده؟ اسلامی امارت په تیرو دو اونیو که په جلا جلا مکتوبونو سره په پوهنتونونو که د نجونو تحصیل او په غیر دولتی بنسټونو که د ښځو کار ځنډولی دی. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست وایي دینی عالمانو خپلې هڅې پیل کړي څو ښځو ته په غیر دولتي موسسو کې د کار کولو اجازه ورکړي. شهاب الدین دلاور وایي چې د دې ستونزې د له منځه وړلو هڅې روانې دي. اخوا د پوهنتونونو یو شمېر استادان په افغانستان کې د ښځو د کار ځنډول مایوسوونکي بولي او له اسلامي امارت څخه غواړي چې په خپله پریکړه له سره غور وکړي. په غیر دولتي موسسو کې د ښځو له کاربندیز وروسته د قانون پټرولیم وزارت سرپرست وایي د دې ستونزې پای ته رسولو لپاره علما کار کوي. علما لګیا دي چې یو شرعي لار ورته پیدا شي د شریعت مطابق او د عناناتو د افغانانو سره مطابق په دې باندې کار روان ده. او هغه خبره هم که تاسې لیدلي د اقتصادي وزارت نه چې کوم مکتوب صادر شوی امر ثانی ویل شوی ده. بخشی په پوهنتون کې استاده ده. هغه وایي په نادولتي موسسو کې د ښځو کاربندیز نه هیلی کوونکی دی. د
دیگر هیچ خانمی نمیتونه حاضر به بالاخره وظایف خود شوند و به عنوان یک بخشی از اجتماع بتونن فعالیت های اجتماعی خود را انجام بدن. د پلازمین یو شمیر اوسیدونکي له سرپرست حکومت غواړي چې د ښځو کاربندیز پریکړه باندې خبر وکړي. اگر محیط اسلامی شوه و مثال تنظیم شوه که تنها در بخش خواهرها آنها کار بکنن مشکلی نداره. خواستم از این میز که دوتر می مساحتات برایشون باز کنن کار برایشون بهتر است، بخاطر تا اقتصاد خوب بشه. تر دې وړاندې هم اسلامي عمارت پوهنتونونه او له شپږم ټولګي پورته ښوونځي د نجونو زده کړیالانو او زده کوونکو پر مخ تړلي دي چې تر اوسه د ښوونځیو د پرانیستلو په اړه کومه پریکړه نه ده شوې. پخوانی ولسمشر حامد کرزی له واشنګټن پوست ورځپاڼې سره په خبرو کې په ملي کچه خبرې اترې د اسلامي عمارت او افغانستان په ګټه بولي. حامد کرزی وایي اسلامي عمارت د بین الافغاني مذاکراتو اړتیا تاییدوی خب په دې برخه کې کوم پرمختګ نه دی شوی. د کاغلی کرزی په وینا د هیواد د پخوانی ولسمشر اشرف غنی تیښته د مخکینی نظام د نسکورېدو لامل شوه. پخوانی ولسمشر حامد کرزی له واشنګټن پوست ورځپاڼې سره په مرکه کې وایي چې د افغانانو ترمنځ خبرې د اسلامي امارت او افغانستان په ګټه دي. حامد کرزی په دې باور دی چې اسلامي امارت د دو خبرو په تړاو توافق لري، خو د دوو خبرو د پیل او ترسره کېدو په تړاو کوم پرمختګ نه دی شوی. د افغانانو ترمنځ د خبرو د پیلېدو لپاره د طالبانو ځواب هو دی، خو په دې تړاو مشخصو پایلو ته نه یو رسیدلي. ښاغلی کرزی له افغانستانه د اشرف غنی وتل د نظام د سقوط لامل ګڼي. که چیرې ډاکټر صاحب اشرف غنی د وطن نه تېښته نه وای کړی او په سوله باندې باور درلودلی، په بین الافغاني مذاکراتو یې باور درلودلی، یقینا نظام به په خپل ځای باندې پاته وای. بلخوا د سیاسي چارو ځینې شنونکي په ملي کچه خبرې د هیواد د ستونزو یوازنۍ حل لاره ګڼي. باید ما گفتمان ملي را بکنیم، حتما یا لویه جرګه یا شورا به هر نامه که مهم نیست مانده شو، ولی تمام اقوام افغانستان از ولسوالی از قریجات گرفته تا خود مرکز جمهوری شوه د این مورد باید فیصله کنه. هغه ټولنې چې له جګړو او د مهال بېثباتۍ راوتلي په دغه ټولنو کې خپل منځي خبرې او ملي ډیالوګونه د یو تلپاتې ثبات او ملتسازۍ برخه کې مهمه او بنیادي حل لاره ده. په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر رئیس د افغانانو ترمنځ د خبرو په تړاو وایي چې سرپرست حکومت د سیاسي څیرو د راستنېدو لپاره له افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسون جوړ کړی دی. بهر میشت افغانان د افغانانو د راستنولو کمیسون سره په اړیکه کې دي، خپل نظرات، پوښتنې او غوښتنې هغوی سره شریکوي. نور بهر میشت افغانان هم د یاد کمیسون سره اړیکه نیولی شي. تر دې وړاندې هم حامد کرزی په بېلابېلو مرکو کې د افغانانو ترمنځ پر خبرو ټینګار کړی دی. د عام روغتیا وزارت وایي په 2022 کال کې د شیرې د ناروغانو شمیر 15000 تنو ته رسیدلی. د دغه وزارت د شمیرو پر بنسټ په تیر یو کال کې په ټول هیواد کې له 300 ډیر ماشومان د دغې ناروغۍ له امله مړه شوي دي. ورته مهال یو شمیر ډاکټران په دې باور دي چې د شیرې ناروغۍ د زیاتوالي لامل ماشومانو ته د واکسین نه ورکول دي. ابوزر یو کلن دی او له 15 ورځو راهیسې په اندرا ګاندي روغتون کې بستر دی. د دغه ماشوم مور وایي چې خپل ماشوم یې د شیرې ناروغۍ د درملنې لپاره روغتون ته راوستی دی. اول دانش می رفت، چشمک هایش درد گرفت، بعد از او تب می کرد، باز در جانش به خارک های سر برآمد، بردیمش پیش دکتر، گفت سرخکان است. په دغه روغتون کې ډاکټران وایي چې په تیر یو کال کې پر شری ناروغۍ داخته کسانو شمیر زیات شوی دی. د مجموع اگر یک طفل واکسین خود بگیره، طفل مریض از طفل سالم جدا شوه، تغذیش خوب باشه، واقعات کمتر است. د عامې روغتیا وزارت شمیرې ښیي چې سږ کال په ټول هیواد کې د شری ناروغۍ 15000 مثبتې پېښې ثبت شوي دي او د دغې ناروغۍ له امله تر 300 زیات ماشومان مړه شوي دي. سږ کال موږ په ټول کال کې د 15000 په شاوخوا کې د شری یا د سرخکانو مثبت واقعات درلودل، چې بدبختانه د 302 په شاوخوا کې زموږ هیوادوالو کومې چې ماشومان ول د شری له کبله خپل ژوند له لاسه ورکړی ده. دا په داسې حال کې ده چې له شری ناروغۍ سره د مبارزې د واکسیناسیون د کمپاین په وروستي پړاو کې له 9 میاشتنیو تر 15 کلونو پورې 5,000,000 ماشومان واکسین شوي دي. د کورنیو چارو وزارت د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې 28 نوي ولسوالۍ جوړوي.
دا دغه وزارت اداري مرستيال وای یاد ولسوالی به د خلکو د غوښتنې پر اساس د اسلامي امارات د رهبری لخوا جوړ شي. خو د پهنتون یو شمیر استادان له اسلامي امارات غواړي چې د هیواد د مهمو مسایلو د حل لپاره هڅې وکړي. د کورنۍ چارو وزارت اداري مرستيال وایي چې د خلکو او د اسلامي امارات د مشرتابه په غوښتنه 29 ولسوالۍ منظوري شوې دي او ډېر ژر به یې په بېلابېلو ولایتونو کې تشکیلات رامنځته شي. نورالله جلال جلالي وایي چې د دغو ولسوالیو پر تشکیل کار روان دی. امیر المؤمنین حفظه الله د خپل خاص شفقت د مخې د هغه شپږش یا ویش ولسوالیو تشکیل ورک منظوري ورکړې ده. نور تشکیل باندې موږ لګیا یو انشاءالله ابتنیش دی وخت برابر شي. اقداماتی که صورت میگیره به صورت متوازن و عادلانه باشد. ما در دورهای گذشته هم شاهد بودیم که ولایت های ایجاد میشدن، ولسوالی های ایجاد میشدن بر اساس اقدامات فردی و تشخیص های فردی، هیچ گونه توازن و اعتدالی در او در نظر گرفته نمیشد. د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي او د پوهنتون استادان په دې باور دي چې د سرپرست حکومت چارواکي باید د ولسوالیو د جوړېدو پر ځای د هیواد د لویو ستونزو د حل کولو په فکر کې وي. امروز حکومت باید تمام توجه خود را به دوباره باز کردن مکاتب معطوف بداره. ای گونه ریفورم هایی که در اینجا میبینیم ای به وضع اقتصاد مردم و فامیل ها کدام تاثیر نمیداشته باشه. اوس مال افغانستان 40 ولایتونه او 340 ولسوالۍ لري چې د نویو ولسوالیو په زیاتېدو سره به د هیواد د ولسوالیو شمیر 301 نویو ولسوالیو ته ورسیږي. هرات کې ګڼ شمیر قصابانو د څارویو د مسلخ مالیه د لوړېدو له امله کاري اعتصاب کړی دی. د یاد ولایت د قصابانو ټولنې د مسؤلینو په وینا د دولتي مسلخ قراردادي شرکت په دوی د مالیاتو کچه څو برابره لوړه کړې ده. ورته مهال د هرات یو شمیر اوسېدونکي وایي چې د قصابانو د اعتصاب له امله په کار کې د څارویو غوښو ته لاسرسی کم او د غوښې بیه هم لوړه شوې ده. په هرات کې سلګونو قصابانو په دغه ولایت کې د څارویو د دولتي مسلخ د مالیاتو د لوړېدو په غبرګون کې کاري اعتصاب کړی دی. د دغو قصابانو په وینا د کرنې وزارت له یو شرکت سره د څارویو د مسلخ تړون لاسلیک کړی چې له امله یې مالیې څو برابره لوړې شوې دي. هیچ وقت قابل قبول ما و شهروندان شهر ایراد نیه، چون پولتان اکیسی ما نمیره، اکیسی ملت مظلوم افغانستان خصوص از ولایت ایراد میره. د هرات د قصابانو ټولنه وایي چې د خصوصي سکتور له لوري د څارویو یو معیاري مسلخ ځای جوړ شوی دی، خو تر اوسه ورته د فعالیت اجازه نه ده ورکړل شوې. یک دانه گوسفند 650 افغانۍ و یک رسګو 2600 افغانۍ باید قصابا مالیه پرداز کړي. قصابان وایي سوچ د څارویو پر مسلخ لګیدلې مالیه کمه نه شي، خپل اعتراض ته دوام ورکوي. دلته د ورځې 100 روپۍ خلک کار کوي، 150 روپۍ کار کوي، د خپل روزي او د کوچنیانو نفقه د دغه څخه حاصل کوي. دا چې پر 500-500 روپۍ راسي دا بره د خلکو د ګرد دوبلوش ګمري. د هرات یو شمېر اوسېدونکي وایي چې د قصابانو د اعتراض له امله په دغه ښار کې د څارویو غوښو ته لاسرسی کم شوی دی. دوی د غوښو د بیو له لوړوالي هم اندېښمن دي. سبا خد مقران داریم برای گوشت تو این بازار بسته کشون گوشت نایدنده. گوسپند زنده است بزو میگین گوسپند بکشیم، میگم ما چیز گوسپند نمی کشیم، اجازه گوسپند نداریم. در هرات سیمه ایز مسئولین بیا در قصابان و غختون تا در رسید و دارد ورکوی. انتقاد از اونا گوش داده میشه و به مزایده میگذاریم و همه باب هم که تأسیس شده با مزایده گذشته شده و بعد از این کار شروع شده. د هرات د قصابانو ټولنې د شمیرو پر بنسټ په دغه ولایت کې سباندې 500 زره تنه د څارویو په مسلخ او د غوښې پلورلو په هټیو کې پر کار بوخت دي، چې د قصابانو له کاري اعتصاب سره سم دغه کسان هم وزګاره شوي دي. د دغې ټولنې په وینا په هرات کې د ورځې تر 60 تنه غوښه تولید او مصرفیږي. د کورنیو چارو وزارت وایي د پولیسو 400 افسران له 6 اونیو زده کړو وروسته فارغ شول. دا دغه وزارت اداري مرستيال وایي چې تازه فارغ شوی پولیس به د کار په بیلابیلو برخو کې د نظم او امنیت د ټینګښت په موخه دندې ترسره کړي. د دغو افسرانو د فراغت په مراسمو کې نور جلال جلالي له هغوی وغوښتل چې د رهبرۍ له حکمونو سره سم عمل وکړي او خپل سیرت او صورت په اسلامي شریعت سره برابر کړي. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. هندي رسنیو خبر ورکړی چې
د افغانستان په څلور دیرش ولایتونو کې د هند 1500 پروژې د بیلابیلو دلایلو له امله ځنډول شوې. د دغو راپورونو پر بنسټ نوې ډیلی تمه لري چې د دې پروژو د کار د بیا پیل لپاره څو پروګرامونه په لاره واچوي. ورته مهال د افغانستان د اقتصاد وزارت وایي چې په هیواد کې د نیمګړو پروژو په پلي کېدو سره به د کار زمینه برابره شي او د کورنیو عاید به هم ورسره زیات شي. هندی رسنیو راپور ورکړی چې په ټول افغانستان کې د هند شاوخوا 1500 پروژو کارونه د سیاسي او امنیتي مسایلو له امله درېدلي دي. د هند بهرنیو چارو وزارت د دغه هیواد پارلمان ته په یوې خبرپاڼه کې ویلي د یادو پروژو د عملي کولو لپاره پر ځینو کړنلارو کار روان دی. از سرگیری پروژه های انکشافی و توسعه‌ای هم باعث جهش و رونق اقتصادی کشور خواهد شد و هم در ایجاد اشتغال و کاهش فقر و بیکاری نقش برجسته ایفا می کند. لدی سرسم اقتصاد وزارت په افغانستان که دی نیمه کار پروژو دی بشپرولو لپاره دی هند لپریکر هرکلی که وی اوی دی هیواد پا بیلا بلوسیمو که دی هند اروان پروژو چار تراویا سلنی مختتلیلی. خو په وینا یې د ځینو ستونزو له امله لا تر اوسه نه دي بشپړې شوي. حدود 70% این پروژه های انکشافی در مناطق دوردست روستایی در 34 ولایت کشور در بخش های امار مکاتب، شفخانه ها و کلینیک های صحی، لیلیه ها و انستیتوت های محلی، امار دیوار های استنادی، سرک های ایجاد شبکه های آبرسانی، امار استادیوم های ورزشی و پارک های تفریحی تحت پوشش قرار داده. د بل لوري د اقتصادي چارو ځینې شنونکي بیا پر دې باور دي چې په افغانستان کې د هند پروژو د چارو په سرته رسیدو سره به له سیمې سره د افغانستان اړیکې ښې شي او ورسره به هیوادوالو ته د کار زمینې هم برابرې شي. در صورت که هند دوباره بخواهی پروژه ها را در افغانستان آغاز بکنن، از جانب اقتصادی میتونه باعث ایجاد شغل و بلند رفتن سطح عاید مردم افغانستان گرده. تر دې مخکې د کور او ښار جوړونې وزارت ویلي نوی ډهلي لیواله دی چې په افغانستان کې خپلې 12 نیمه کاره پروژې بشپړې کړي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې ډېر ژر به له ایران سره د خواف هرات ریل پټلۍ د غځولو تړون لاسلیک شي. د دې ادارې مشر وایي چې د یاد اورګاډي د تجهیزاتو د پیرلو وړاندیز به په راتلونکې اونۍ کې وروستی شي او له هغې وروسته به د خواف هرات له لارې د تګ راتګ چارې پیل شي. د دې ادارې شمیرې ښیي چې په تیرو نهو میاشتو کې نږدې د 2 میلیارد افغانۍ د اورګاډي له لارې د مالونو له لیږد رالیږد څخه ترلاسه شوې. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره وایي هغه پلاوی چې د خواف هرات د اوسپنې پټلۍ د فعالیت د پیل په تړاو د همغږۍ په موخه ایران ته تللی و، د هغه هیواد له اړوندو مسؤلینو سره یې ګټورې خبرې کړې دي. دغه اداره زیاتوي د خواف هرات د اوسپنې پټلۍ لپاره د تجهیزاتو د پیرلو بهیر هم د بشپړېدو په حال کې دی. قرارداد نهایي سوی ده، قرارداد موږ ته راغلی ده، موږ تخنیکي ټیم هغه قرارداد بررسي کوي. انشاءالله په یو هفته کې به موږ له ایران سره بیرته هغه قرارداد شریک کړو. د یو کال یا د دوه کلو دپاره موږ له ایران سره قرارداد وکړو. له دې سره سم د سوداګرۍ او پانګونې خونه او همداراز د کانونو او صنایعو خونه وایي د خواف هرات د اوسپنې پټلۍ د فعالیت په پیلېدو سره به سوداګریز توکي په ارزانه او مسؤونه توګه صادر او راوارد شي. سرعت بیشتر داره و در پهلوی ازی مسئونتر است نسبت به موترها و یا هم لاری هایی که انتقال میتین. در پهلوی ازی هزینش در تمام دنیا کمتر است. از امارت اسلامی تقاضای مایی است که به زودترین فرصتی پروژه تکمیل شود که با تکمیل شدن این پروژه سهولت های بسیار زیادی در واردات و صادرات و در تجارت برای سکتور خصوصی به وجود خواهد آورد. د ویلو ده چې دمګړی د حیرتان، آقینې او تورغونډۍ بندرونو د اوسپنې پټلۍ له لارو سوداګریز توکي صادر او راواردېږي. له تاسو خپلو ټولو همکارانو په مننې سره په دې سره لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته رسېږي.